د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د علي اباد تدریسي روغتون د فعالیتونو څارنه او د ناروغانو پوښتنه وکړه. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر شیخ الحدیث مولوي ندا محمد ندیم صاحب د دغه وزارت اړوند د علي اباد تدریسي روغتون د مسؤلینو په ملتیا د یاد روغتون له داخله، جراحي، اعصابو جراحي، سرطاني ناروغیو لابراتوارونو، عملیات خونو، فزیوتراپي او نورو بیلابیلو اداري برخو څخه لیدنه او څارنه وکړه. همدارنګه د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د علي اباد تدریسي روغتون له ناروغانو سره وکتل. د هغوی د حالت د پوښتنې ترڅنګ یې د خدماتو او ناروغانو سره د ډاکټر صاحبانو د چلند په اړه یې له هغوی څخه پوښتنې وکړې. وروسته د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د علي اباد تدریسي روغتون له رئیس او د څانګو له شیف استادانو سره د یاد روغتون په ریاست کې ناسته وکړه. د ناستې په پیل کې د علي اباد تدریسي روغتون رئیس ډاکټر عبدالمطلب شینواري د علي اباد تدریسي روغتون په اړه معلومات ورکړل او خپلې ستونزې او وړاندیزونه یې ورسره شریک کړل. د یادولو وړ ده چې علي اباد تدریسي روغتون اوس مهال 400 بسترونه لري چې د ځوانو متخصصینو د روزنې ترڅنګ په مختلفو برخو کې د ناروغانو وړیا درملنه کوي.